منظور احمد پښتین وایي پر پښتنو اوس هم ظلم کیږي او په راتلونکي کې هم له لوی ګواښ سره مخ دي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین وایي د اکتوبر 11مه د پښتنو قومي جرګې لپاره د ټول پښتني سیمې سیاسي ګوندونه خپلمنځي مخالفتونه پرېږدي او د پښتنو په دغه تاریخي راټولېدنه کې دې برخه واخلي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر د شنبې پر ماښام په خپله فیسبوک پاڼه د اکتوبر 11مه د پښتنو قومي عدالت جرګې په اړه خپله تګلاره بیان کړه. نوموړي په پاکستان کې د ټولو سیاسي پښتنو ګوندونو پر غړو غږ وکړ چې سیاسي مخالفتونه پرېږدي او په یووالي دي د 11مه اکتوبر په جرګه کې ګډون وکړي. نوموړي ویل پر ټولو پښتنو غږ کوم چې یو ځای شي د اکتوبر 11مې لپاره د سیاسي اختلاف پرېږدي، موږ ټولو ته بلنه ورکوو او پښتون قوم پر یو ټغر راټولوو. نوموړی وایي په دغه غونډه کې به د پښتنو د هرې ولسوالۍ او هر کلي مشران شامل وي او بیا به دغه مشران په قومي عدالت د پښتنو لپاره پرېکړې کوي. منظور پښتین وویل چې د هر پښتون قومي مشر سپینګیري او پښتنو د راټولولو لپاره هر یوه ته جلا جلا ورځي او د قومي عدالت جلسې ته د تګ بلنه ورکوي. ښاغلی پښتین وایي د اکتوبر 11مه قومي عدالت لپاره به پښتني سیمو کې د وژل شوو، ټپي شوو، ورکو شوو کسانو او ویجړ شوو کورونو، هټیو، کلیو، سړکونو په اړه به شمیرې او معلومات وړاندې کړي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر وایي د اکتوبر 11مه به د پښتنو په تاریخ کې یوه تاریخي راټولېدنه وي او دا راټولېدنه به په نړۍ کې نورو محکومو قومونو ته هم د عدالت غوښتنې الهام او جرأت ورکړي. پښتین د پاکستاني ریاست ته په اشارې کولو سره وویل هغوی چې د افغانستان د ورانولو لپاره له نورو سره همکاري کول او هغوی چې 1.5 لک بنګالیان یې وژلي، موږ څنګه ورسره څنګ په څنګ ودرېږو. منظور احمد پښتین د خپلو خبرو پر مهال وویل دا د پښتون قوم یوه تاریخي راټولېدنه ده. نوموړی دې ته ویي چې په پاکستان کې پر پښتون قوم اوس هم ظلم روان دی او په راتلونکي کې هم ورته لوی ګواښونه متوجه دي. دا نوموړي په خبره د پښتون قوم د ژغورنې لپاره د 11مه اکتوبر قومي عدالت جرګه ډیره اړینه ده. نوموړي په خپلو خبرو کې دغه جرګې د جوړېدو د ځای په اړه معلومات وړاندې نه کړل، خو وایي چې جرګه به 3 ورځې دوام ولري. د پښتون ژغورنې غورځنګ له 6 کلو راهیسې د پښتنو د حقونو له ترلاسه کولو لپاره مبارزه کوي. په دغه موده کې د یاد غورځنګ یو شمېر غړي وژل شوي، ټپیان شوي او نږدې هره ورځ بندیان شوي دي. د پښتون ژغورنې غورځنګ له لوري د قومي عدالت جرګې د رابللو سره هم مهاله د پاکستان حکومت له لوري د یار غورځنګ د مهمو غړو د نیولو لړۍ هم پیل شوي او داسې انګیرل کیږي چې د پاکستان حکومت د پښتون ژغورنې غورځنګ د غړو په نیولو سره پر یاد غورځنګ فشار اچوي چې یا د لویه غونډه او جرګه په ښه توګه ترسره نشي.